بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ان شاء الله موږ به خیری په بل ټاپک باندې خبره کوو. ټاپک نوم زموږ سره دی evidences from comparative embryology. ګوره evidences of evolution باندې موږ خبره کوو. لکه evidences of evolution مقصد دا دی چې ساينس د evolution مبارک څه ثبوتونه غواړي. نو دلته کې د دې نه مخکې موږ یو څلور ټاپک کړي دي د evolution د evidences مبارک like a comparative anatomy or fossils or vestigial organ or biochemistry. مطلب دې درې څلورو سیزونو مطلب ایولوشن ته یو سپورټ یا د یو ثبوت ملاو شوی دی چې ایولوشن نوم یو سیس دی. ایولوشن په ارګانیزم کې په قلاره ګریجوال چینج به کېږي. نن په کې دلته کې ساينټیسټ یو بل ثبوت ګوري چې هغه ته موږ وایو کمپیریټیو امبریولوژي. کمپیریټیو زموږ سره هغه د کمپیریزن نه وته دی، مطلب د دوه شیانو په منځ کې د خبرو موازنه کول چې مطلب په دیو کې څه شته او څه پکې نشته. دس از کالډ کمپیریزن. او امبریولوژي ته وایي. په امبریولوژي پوهېږو نو په دې ټاپک به انشاءالله بیا پوهېږو. امبریولوژي زموږ سره د بیالوژي یو برانچ دی او په دې موږ صرف او صرف امبریو سټډي کوو. اوس امبریو څه ته وایي؟ د امبریو په باره کې مطلب موږ ډیولپمنټ اینډ ګروث چې کوم چپټر دی ټیک ده هغه موږ په دې کې په ډیټیل باندې دا ویلی دی امبریو چې څه شی دی. نو هلته تاسو ځانله په ډیټیل کتلی شئ. بهرحال موږ دلته کې شارټ کټ خبره کوو. ګوره کله چې د فیمیل ایګ او د میل سپرم میلاو شي نو دوی یو سټرکچر جوړوي چې هغه سټرکچر ته موږ وایو زایګوټ. په دې زایګوټ کې بیا سیل ډیویژن شروع شي، مایټازیس، د هغې نه کلیویج جوړ شي. د کلیویج کې بیا مطلب مزید سیل ډیویژن کېږي نو مروله جوړه کړي. مرول نه بعد بیا بلاستولا، د بلاستولا نه بیا ګیسټرولا او د ګیسټرول نه بیا مطلب مزید ډیولپمنټ کېږي. بیا د ځانله ارګانیزم جوړېږي چې کله ګوره ایګ او سپرم میلاو شي نو د سپرم او د ایګ د میلاوېدو نه چې کوم زایګوټ جوړ شي، کوم سیل جوړ شي ټیک ده. لکه فرض کړه دا زایګوټ جوړ شو، د دې زایګوټ نه بیا د ماشوم د کمپلیټ جوړېدو او د ماشوم د مطلب پیدا کېدو پورې چې دا کومه سټډي ده ټیک ده، دغې ته موږ څه شی وایو؟ دغې ته موږ وایو امبریالوژي ټیک ده. مختلف سټیجز نه بیا د ماشوم پاس کېږي که نه، دیس از کالډ امبریالوژي. ښه د دې نه مخکې موږ دلته کې یو څو ټکي دي په دې ځان پوهې کوو نو بیا به انشاءالله خپل ټاپک ته راځو. دلته پکې زموږ یو ټکی دی انټوجیني او بل دی فیلونوجیني. انټوجیني څه ته وایي؟ امبریونیک ډیولپمنټ ټیک ده. امبریونیک ډیولپمنټ ما تاسو ته ووایو چې لکه بالفرض کا ایګ ټیک ده او پلس سپرم میلاو شي ټیک ده، دا څه شی جوړ شو؟ زایګوټ. د دې زایګوټ نه مخکې چې په دې کې څومره ډیولپمنټ کېږي د ماشوم د پیدا کېدو پورې نو دې ته موږ امبریونیک ډیولپمنټ وایو. نو دغې ته موږ بایولوژي کې چې کوم ټرم استعمالوو هغه ته موږ انټوجیني وایو. او بل دی فیلونوجیني. فیلونوجیني مطلب دی ایولوشنري هسټري. ایولوشنري هسټري مطلب دی ایولوشن چپټر روان دی که نه. ایولوشن والا دا وایي چې مطلب دا کم نن سبا چې موږ ته په دنیا کې کم ارګانیزم په کم شکل کې په نظر راځي مطلب دا اوله کې داسې نه و، مطلب دا اوله بدلو د دې انسیسټر د دوی نیا نیکونه ابا او اجداد بدلو، مطلب د هغوی په انسیسټر کې ورو چینجز راته ګریجوال چینج او د نن سبا دا جاندار ته جوړ دي. دې ته موږ ایولوشن وایو. نو مطلب د دې ایولوشن سټډي د شاته ایولوشن سټډي ته موږ ایولوشن هسټري وایو. لکه زه به تاسو ته مثال درکړم، لکه لیټ سپوز دا زموږ سره فرض کړه د ساينس مطابق چې دوی کومه خبره کوي، لکه فرض کړه دا زموږ یو ارګانیزم دی او په دې ارګانیزم کې ورو ګریجوال چینج راځي ټیک شو. او دا ارګانیزم په دې سټیج کې سدسي شو ټیک ده، بیا پکې چینجز راځي مطلب سدسي شو او بیا پکې څه چینجز راځي او سدسي شو مطلب تاسو صرف مثال درکړم. نو د دې جاندار ایولوشن هسټري په شاته چې کومه دا تاریخ موږ د دې ګورو هسټري نو دې ته موږ وایو فیلونوجیني ایولوشنري هسټري. دا د دې دوه ټرمز د علاوه دلته کې زموږ یو تیوري ده، تیوري اف ریکیپیټولیشن ټیک ده. دا اون بیر نو یو ساينټیسټ دا مطلب پروپوز کړو دا تیوري. او بل یې بایوجینیټیک لا ارنسټ هیکل یو قانون مطلب د یو لا پیش کړی و. نو دا ګوره دی اون بیر او یا د ارنسټ هیکل د چې کوم تیوري پیش کړي او د چې کوم لا پیش کړي دا یو شی دی. او د څه وایي؟ انټوجیني ریپلیکیټس فیلوجیني. د دې خبرې مطلب سره دلته په تاسو نه پوهېږئ دلته وګورئ لکه مطلب دا دی لکه دا زموږ سره پیش دی ټیک ده او د پیش نه علاوه دا زموږ سره برډز دي او زه به ته وایم چې دا ریپټایلز دي او دا زموږ سره د ریپټایلز نه علاوه زموږ سره دا میملز شو ټیک ده.
نو دلته کې دیو دا وایي چې د فش د برډ او د ریپټایل او د میملز د دیو چې کوم امبریو د امبریو موږ اصل کې اوس دلته راځو دا امبریو مطلب یو شی ګوره دا پیش د دې مرغۍ نه ډېر زیات بدل دی په ښکاره باندې چې اډلټ شو غټ شو ډیولپ شو کمپلیټ نو مایع د مرغۍ نه ډېر زیات بدل دی مرغۍ د ریپټایل نه بدل او ریپټایل د میمل نه بدل دی ټیک ده خو دا دواړه وایي دا اون بیر او ارنسټ هیکل دا خبره کوي وایي که دا ارګینزم د یو بل نه ډېر زیات هم بدل شي خو د دوی چې کومه شاته امبریو اوله کې امبریو جوړېږي هغه امبریو د دوی ټولو یو شان مطلب دا امبریو د پیش د برډ د ریپټایلز د میملز وغیره د دې ټولو دا امبریو تقریبا یو شان لکه دلته پکې موږ مثال اخیستی دی د ورټیبریټس لکه پیش برډز ریپټایل میملز دلته پکې زموږ سره امپیبین به هم وایو امپیبین ټیک ده د امپیبین د دې ټولو امبریو د دې دواړو کسانو مطلب د دې خبرې دا دی چې د دې چې کوم امبریو ده هغه یو شان ګوره اوس پکې دلته وګورئ ما تاسو ته وایي چې لکه امبریو څنګه جوړېږي د میل او د فیمیل چې کله سپرم او ایګ میلاو شي زایګوټ جوړ کېږي نه د دې زایګوټ نه بیا خو کلیویج مرولا بلسټولا کیسټرولا ټیک ده دا ټوټل دا خبرې کېږي نو دیو دا به یو شان کېږي لکه په پیش کې هم دا قصه کېږي میل فیمیل سپرم او ایګ میلاو شو نو زایګوټ پسې بیا کلیویج پسې بیا مرولا بلسټولا او ګیسټرولا وغیره دا خوا داسې جوړېږي دغسې په برډ کې هم کېږي په امفیبین کې هم کېږي او په ریپټایل کې او میملز په دې ټولو کې داسې کېږي نو دې خبر نه دیو دا مطلب اخلي که دا اون بیر دی او که ارنسټ هیکل دی دیو چې کومه تیوري یا لا پیش کوي دیو دا خبره کوي چې مطلب چې د دیو په بیک نه لکه دی خو په ښکاره باندې اوس دیو باندې ډېر زیات بدللی ټیک ده خو دوی چې کوم شاته امبریانیک ډیولپمنټ هغه یو شان نو دیو دا وایي چې دیو چېرته یو انسیسټر یو کامن انسیسټر دی چې د هغه کامن انسیسټر نه مطلب پیش برډ امفیبین ریپټایل میملز وغیره دا ځان ځانله مقلارې ایوالو شوي دي ګوره دلته کې د دې امبریو په باره کې زه اوس یوه خبره کوم دیو چې کومه خبره کوي all vertebrates embryo needs water ګوره که دا پیش دی که برډ دی که امفیبین دی که ریپټایل او که میملز دی د دیو د امبریو ته د اوبو ضرورت دی دا به لازمي خبره وي د دې 15 واړو کسانو امبریو ته څه ضرورت دی د اوبو ضرورت دی نو ټیک ته وروستو خو بیا مې په اوبو کې پاتې شي برډز په هوا کې الوځي چې کله غټ شي ټیک ده امفیبین په وچه او په اوبو دواړو کې اوسېږي چې ریپټایل په وچه اوسېږي میمل هم په وچه اوسېږي وروسته خو دیو ځان کسان جوړ شو که نه ټیک ده خو په اوله کې د دیو امبریو ته د اوبو لازمي ضرورت دی دا خبره کوي نو دا خبره په دې کې وایي کامن ده د امبریو ده نو دې خبر نه دا ساینټیسټ یا ایولیوشنر والا ایولیوشن والا دا مطلب تیالي چې مطلب دیو کې دس از کامن خبره شته چې دیو انسیسټر یا ابا اجداد یو ټیک ده اوس بله خبره مونږ کوو چې آل هیوز ګیل سلیټس ګوره لکه دلته ورته وګورئ دا زموږ سره فرض کا دا امبریو ده ټیک ده دا چا امبریو ده دا د پیش او فرض کا به زه سلیمنډر واخلم سلیمنډر ټیک ده دا د هغوی امبریو ده او دا د ټرټایل امبریو ده یا ټرټایز دا د برډ امبریو ده ټیک ده دا برډ امبریو ده او دا د منکي د شادو ټیک ده او دا زموږ سره د انسان امبریو ده دا نو که تاسو سوچ وکړئ دا ټول امبریو په اوله کې مطلب دغسې سی شیپ شان شی جوړي د ټولو داسې دا یو شان وروسته بیا مطلب دا بدلیږي ډیولپمنټ ورو کېږي او بدلیږي نو دیو دا خبره کوي اوله خو دا وایي چې دې ټول له اوبو په کار دي د امبریو له اوبو په کار دي دې له دې ټولو له مطلب اوبو په کار دي بیا بله خبره دیو دا کوي چې دیو کې ګیل سلیټس دي ګیل سلیټس مطلب دلته کې په دې سر کې دا علاقه ده مطلب کې کچي کچي سوري نو هغه کچي سوري مطلب په بعضو ارګینزم کې لکه په پیش کې خو ته ګیلز جوړ شي څه جوړ شي ګیلز مطلب مې په دیزګي کې هغه کم سینریزي کولاوي کې باندې هغه ته ګیلز په دې مطلب دیو خپل څه اخلي خو په دې نورو کې هم دا ګیلز دي مطلب په پیش کې سلیمنډر ټورټایز مطلب په ټولو په لکه دا امبریو ده ټیک ده کم مطلب د دې ټولو امبریو شاني په دې ټولو کې خو په بعضو کې دا ګیلز نه دي دا بدل شي لرې شي ختم شي نو په انسانانو یا په بعض جاندارو کې مطلب اسټیچین چې کوم ټیوب دی ټیک ده د غوږ او د دې مریض چې کوم دغه میلاو دی دا کوم لار چې کوم تلفیب دغې ته کنورټ شوي دي دا خبره کوي او بله خبره دا چې امبریونیک ټیل بله خبره دوی دا کوي چې په دې امبریونیک کې په اوله کې ګورئ په اوله کې دوی کې دا لکۍ که نه دا لکۍ ټیک ده داسې دا ټیل پکې جوړېږي داسې نو دا ټیل مطلب په بازو کې لکۍ جوړه شي
او په بعضو کې لکۍ نه جوړېږي. ټیک ده. مطلب په امبریونیک سټیج کې دا لکۍ د ټولو وي، د دې ټولو لا امبریونیک ټیل وي. نو دلته کې اوس په انسان کې دوی ته دا خبره کوي چې په انسان کې دا امبریونیک ټیل نه دی، دا کوکسیک بون چې کومه دی په ملاړو کې لاندې چې کوم اډو کې دی هغې ته کنورټ شي او لکۍ پسې وینده جوړېږي. دا تیوري آف ریکپیچولیشن آن بیر چې کومه شو کوي، دوی وایي چې څومره مطلب ارګینزم دی ټیک ده هغه د خپل ایولوشنري هیسټري نه هغه مطلب ریپیټ کوي، بار بار ریپیټ کوي. لکه زه به تاسو اوس ویم دلته ته وګورئ، لکه فرض کړه دا ایک اف سپرم دی ټیک ده، دا ایک اف سپرم چې دلته کې ملر زایګوټ جوړوي، زایګوټ کلیویج جوړ کړو، کلیویج مرولا، مرولا پسې بلسټولا، بلسټولا پسې ګیسټرولا، او د ګیسټرول نه دلته بیا کمپلیټ یو ارګینزم فرض کړئ چې د انسان جوړ شو ټیک ده، دا جوړېږي ټیک ده. نو دلته کې بیا په دې جاندار کې مطلب دا انسان په انسانانو کې مطلب دا میل دی، نو مطلب دا په ټیسټیس کې پسې جوړېږي، ټیسټیس کې به دا سپرم جوړېږي که نه، او فرض کړه دا اوس فیمیل ده، فیمیل نو دا مطلب دلته اوري دي، په هغه اوري کې د دې څه جوړېږي، انډه جوړېږي که نه ټیک ده. نو دا مطلب ریپیټ کوي بار بار. نو ګورئ دا د فیمیل دا انډه ده ټیک ده، او دا د نارینه سپرم دی. نو بیا دا نیمه خولیا او دا نیمه خولیا دا میلاو شي، بیا یونیسیلر یو یوې خولې والا جاندار دارې جوړ شي. نو په دې یوې خولې کې بیا دا غذا شروع شي، زایګوټ، کلیویج، مرولا، بلسټولا او ګیسټرولا دا. نو دیو دا وایي په دې تیوري اف ریکپیچولیشن کې چې لکه دا څومره جاندار دی دا په ایولوشنري ټري چې کومه دی هغه کې مطلب دا بار بار دیو ریپیټ کوي. د ایولوشنري ټري مطلب دا دی لکه دی خو وګورئ، لکه د دې ایولوشنري چې کوم بیس د کوم بنیاد د دې ونې ایولوشنري ټري چې څه ته وایي د هغې بنیاد څوک دی، د هغې بنیاد زموږ سره ایګ او سپرم دی که نه. نو دا شو زموږ سره ایګ او سپرم د دې بنیاد د دې ونې یخ دی اصل کې. نو دې نه بیا مطلب بیا دا زایګوټ جوړ شو ټیک ده، زایګوټ نه بیا هغه کلیویج وغیره ټیک ده، په کلیویج کې بیا مروله جوړېږي ټیک ده، او مروله نه بیا بلسټرولا، بلسټرولا نه بیا ګیسټرولا، دغه مربع بار بار وکړه. نو دیو دا وایي چې مطلب څومره چې ارګینزم دی هغه خپل ایولوشنري هیسټري چې کوم ده هغه بار بار ریپیټ کوي. لکه ما تاسو ته ویل چې لکه دا شی نه داسې راغله ټیک ده، دې ځای کې په دې نه دا سړی جوړ شو او داسې بل د هغې نه زنانه جوړ شو، دې زنانه او د دې نارینه دا سپرم او ایګ واپس میلاویږي، بیا به بل جاندار جوړېږي، بیا به میلاویږي بل جاندار به جوړېږي. نو دوی وایي چې هغه خپل چې کوم ایولوشنري هیسټري یا مطلب کوم ایولوشنري ټري دی دوی بار بار دا ریپیټ کوي. دا زموږ نننی ټاپک شو ایویډنسز فرام کمپیریټیو امبریولوژي. امبریولوژي ما تاسو ته ویل چې د سټډي اف امبریو ټیک ده، د بایولوژي یو خاص برانچ دی چې په دې کې موږ امبریو سټډي کوو. نو دې امبریو هم دلته کې څه ایویډنس څه دا ثبوت ورکوي چې ایولوشن کېږي. نو دلته کې دوی دا خبره وکړه، مین خبره په دې ټول ټاپک کې دا ده، لکه دا یو تیوري ده یو دا لا ده. دې لا کې دا یا دې تیوري کې دا وایي چې یو ارګینزم مطلب دلته موږ ورټیبریټس راغستي دي ټیک ده. ورټیبریټس مطلب چا کې چې بیک بون وي، پیش، برډز، امفیبین، ریپټایلز او میملز ټیک ده. که دا ارګینزم دا پیش یا برډز، امفیبین، ریپټایل، میملز په ظاهر خو دا مونږ ته پاته ډېر زیات یو بل نه بدل دي، خو د دې چې کومه مطلب امبریونیک ډیولپمنټ امبریو د دې چې کومه ده دا امبریو د دې ټولو یو شان کلیر. بیا وروسته په دې کې په قلاره لږ چینجز راځي او ځان جاندار دې جوړېږي. نو د دې خبرې مقصد څه شو چې دا دومره خبره مو وکړه؟ د دې خبرې مقصد دا دی چې د دې پیش، برډ، امفیبین، ریپټایلز مطلب د ورټیبریټ ته دی. دوی وایي چې دې ورټیبریټ یو کامن انسیسټر یو داسې خاص ابا او اجداد، د هغه ابا او اجداد نه مطلب دا مختلف ارګینزم ایوار شوي دي، چا نه پیش جوړلی، چا نه برډ جوړلی، چا نه امفیبین، چا نه ریپټایل، چا نه میملز ټیک ده. ځان ځاله ماحول ته میلاو شوی دی او هغه ماحول کې مطلب هغه کې ځان ځاله ارګینزم دې نه جوړ شوي دي ټیک ده. نو دا زموږ سره نننی ټاپک شو، امید کوم تاسو به دې پوه شوي. انشاءالله به بل لیکچر کې بیا ملاقات کیږي. تھینک یو، الله حافظ.